تاسې وګورئ 15 کاله د پی ټي آی چې کوم په پیک کې وه و د عمران خان سره د ځوانانو څومره مینه وه، هغه ځوانان اوس دغې له ورخبر شولو چې آیا موږ د عمران خان سره خپله عاشقي خپله مینه دا یو ځان له مقام، خو د عمران خان په نوما باندې د عمران خان د خلاصېدو په نوما باندې د موږ نه موجوده ایم پي ګانو ایم این ګانو یا د پی ټي آی موجوده د جیل نه بهر چې کوم قیادت دی هغو د موږ سره کمې عهدې کړې وې، موږ یې په کومه تیاره کې سوتلي یو. آیا دا د عمران خان پر خلاصېدو کې مخلص دي که آیا دا خپل کرپشن کوي؟ آیا دا د عمران خان پر خلاصېدو کې مخلص دي که دا هغه خلک دي چې دا هزار پتی وو و د هزار پتی نه لوړل ارب پتی لا؟ دا هغه خلک دي چې دغو په کجورې کې په بوړا کې په پی کې 71 کې په پی کې 70 کې د دغو کورونه خلکو له معلوم وو، د دغو دیولونه خلکو له معلوم وو، د دغو د مرلو پیسو باندې پټي خلکو له معلوم وو. و نن د دو ورکر له دا پته ولګېدله چې آیا دا لینډ کلوزر ولا شول، آیا دا بهر ملکونو له په ویزټ باندې لوړل، آیا دغو په حیات آباد او په اسلام آباد کې څلور 15 کنوله بنګلې واخیستلې، آیا دا یې په څه شي باندې واخیستلې؟ آیا د پی ټي آی ورکر له دا پته نه لګېږي چې د فوکل پرسن په نوما باندې کم کرپشن وشولو دا چا وکړلو؟ نو لکه نن سبا د هرې پارټۍ ورکر چې کوم دی دا میچور دی، دغو له پته لګي چې د مو د ان پي قیادت د ورکر سره یوه وعده وکړي. لکه زه توله لاندې مثال درکړم، پرون مونږ د ظاهر شهید احتجاج ریکارډ کړو، احتجاج یې کولو پاکې مونږ د ورکر سره دا وعده کړې وه و د ظاهر شهید دوه ماشومان تل و ازمر په سار مو قسم کړی و زه ضلعي صدر یم چې تر څو پورې دغو ماشومانو له انصاف نه وي میلو تر هغه نه به مونږ احتجاج جاري وي، که په مونږ لاټي چارج کیږي، که په مونږ باندې اف آی آر کیږي، که په مونږ باندې د انسوګیس شیلنګ کیږي. آیا چې زه پرون دا احتجاج مو بې مقصده ختم کړی وای مو نه به د عوامي نیشنل پارټۍ ورکر ضرور خفه کېدی، ضرور به ویلی چې منافقت یې وکړلو، ضرور به ویلی چې دا خرچ ولو. دغه شونتې د پی ټي آی ورکر اوس پوه شولو دغو سره مختلف عهدې وشولې، دا اسلام آباد له بوتله شول، دغو له خلکو کپنې وچولې. مړه داسې ډرامه نشته چې د پی ټي آی ورکر پې باندې دوکه شوی نه وي. نو آیا دا خو هم غیرتي خورې زېږولي دي و دا خو مونږ بار بار ویو چې ته وایې چې په عوامي نیشنل پارټۍ کې شمولیت وکړو. زه ورته دا ویم چې دا نه د پی ټي آی دي، دا نه د عوامي نیشنل پارټۍ دي، دا نه د نون دي، نه د کاف دي، نه د جماعت علما اسلام دي، دا د ټولو ناوال د پښتنو مایندو بچي دي، دا د دغې خورې بچي دي. دا به کسي چې دغې خورې له دغو خویندو مایندو له د کمې پارټۍ نظریه مضبوطه دو، د کمې پارټۍ منشور چې کم دی هغه د دغې خورې دپاره دی. ځوانانو اوس په دا باندې پوه شولو دا موله کریډټ نه درومي چې عبدالرزاق په ضلع خیبر کې نن صدر دی ځکه هغه له عوامي نیشنل پارټۍ کې خلک شمولیتونه کوي. دا کریډټ په خپل ځای باندې زه د عوامي نیشنل پارټۍ په منشور باندې د عوامي نیشنل پارټۍ یو سل لس کلن چې کم تاریخ دی زه په هغې باندې فخر کوم. زه د 2008 نه تر 2013 پورې چې کم د عوامي نیشنل پارټۍ ګورنمنټ تېر شوی دی په ایجوکیشن یې کم کور کړی دی، په صحت یې کم کور کړی دی، کم ډیولپ کورونه یې کړي، زه په هغې باندې فخر کوم. نن که مولا ورکر ودرومي زه هغه تاریخ ورته ږدم چې د عوامي نیشنل پارټۍ 15 کلان په هغه دهشتګردۍ کې چې هغو منسټرانو شهادتونه ورکړلو د هغو 1200 ورکران شهیدان شولو. زه نن خلکو له هغه تاریخ ږدم د هغې تاریخ په بنیاد باندې عوامي نیشنل پارټۍ جوین کوي.